چکلا کال 2012 لسم کې الیکشن او شو او نواز شریف صاحب د پاکستان وزیر اعظم اٹاکل شو نو هغه دا اعلان کړو چې موږ به روان 500 کالو کې خپل حکومت وخت کې دننه به موږ افغانستان سره تجارتی حجم 6 ارب ڈالر شپږ ارب ڈالر ته رسو خو 2 ارب ڈالر ته هم هغه حجم ونه رسېد ډېر نږدې نږدې لاړل خو بیا څه مسئلې مخې ته راغلې نور ډېر وجوهات وو هغه ختم شو او موږ کتل چې دوباره الیکشن وشو کال 2013 کې عمران خان صاحب راغی او هغه دا وې زما هم پہلنے ترجیح افغانستان دا اعلان یو کہ چې سلیریش گھنٹے بعد اگر ترخم بارڈر کلو وی مسلسل با تجارت کی گی بیا با چمن بارڈر ہم کلو شی پاک افغان بارڈر باندې مونږه شپګ وړې غټې منډیانې هم لګاو او مونږ با خپل دغه تجارت 6 ارب ڈالر ترسو خو اگر تجارت سیوا نش کم شو او مسلسل کمې ده خبره ده ترالا چې اوس چې کم نوې ډیټا مخه تراغله ده دا هغه تر مخه د پاکستان او افغانستان تجارت د افغانستان د بارا اوسټرو نغټ تجارت پاتې نشو دا غوي چې کم تجارتی حجم ده هغه پاکستان سرا پا دویم نمبر راغے اور ٹولو نا زیاد تجارت اغوی دے وقت کے ایران سرا کئی لگیا دی اور بیا دویم نمبر باندے پاکستان اور پا دریم نمبر باندے انڈیا اغوی تجارتی پارٹنر مخی تراغلے دی تقریباً سڈیٹا مخی تراغلے دا اوہ اتیا 78 کروڑ اتا اویا ار کروڑ ڈالر دے وقت کے اغوی ایکسپورٹ کئی لگیا دی اغے کے دا اغے 45% یو اے ای تا اغوی ایکسپورٹ کئی اور لارا دا بندر عباس چکم دے وقت دا ایران چابہار دے وقت کے یو پورٹ تے آگے لخوا بیا کا اگر امپورٹ خبر کون آگے کی دریش 23% دا یو اے ای نہ دے اور 42% دا انڈیا نہ دے تقریبا دا غدوان یو زیشی نو دا جوڑی گی شپگ دیش فیصد دا اغوی دا ایران نہ کئی دا پاکستان نہ صرف اول 40% دے وقت کے اغوی امپورٹ کئی لگیا دی کم چی اغوی دا اوہ ارب ڈالر امپورٹ تے آخر والے دا مونگا دغا تجارت چې افغانستان سره او هغه کمیږي سیوا کیږي نه د وخت کې مونږ سره سینئر صنعتکار او د وخت کې د پاک افغانستان امور حوالے سره هم تجارت ډیر نږدې سره آئی کتلې زاید شنواری سے مونږ سره ټلیفون سره شریک ته السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر ډیر شکریا تاسو مونږه ټایم راک او ما سنگر ذکر وکړه چې زمونږ کله هم سیاسي حکومت راشي نو وي زمونږ افغانستان اولنې ترجیح ده مونږ بل ته ټریډ سیوا کوو خیبر پختونخوا او بلوچستان دواړه همدغه افغانستان ته ګوري خو دا ټریډ زیاتیږي نه کمیږي او اوس چې کوم نوی رپورټ مخې ته راغی چې دا هغه فائده ایران او انډیا واغستا څومره غټ نقصان در پاکستان د پاره او ډیر لوی نقصان دی او څنګه چې پاکستان کې او په دې نور نړۍ کې د سیاسي خلکو دا د بیانات چې د دې حقیقت سره څه تعلق نه نو دغه څه دا هم یو دوی سیاسي بیان دی چې موږ افغانستان د پر ډېر تجارت ته پر ډېر ترجیح ورکو دا د دې په ترجیحاتو کې بالکل شامل نه دی او دا چې موږ موجوده کومه د حکومت تجارتی پالیسی ده یا دې نه مخکې چې کوم د افغانستان تجارت سره سلوک مونږ کوم کړی دی هغه د دې خبرې ثبوت دی چې افغانستان تجارت په خرابېدو کې ټولو نه لوی کردار چې مونږ خپلې غلطې پالیسۍ دي او دې سره سره چې دی په دې کې زمونږ خپلې کمزورۍ هم دي او دې نه پس چې دی کوم متعلقه خلکو کوم تاجرانو چې کوم په افغانستان سره تجارت کې لګیا وو او پرامدګانو یا درامدګانو هغه ټولو کوم خبرې شکایات کوم اوازونه او هغه چا اوریدل نه او د دې ځای دار وته چې موږ پاکستان د افغانستان د پر ټولو نه لای تجارتی شراکتارو ټریډینګ پارټنر او هغه درجه دویم تر هغه لای دی وړې رزر چې دا بدرم درجه نه ځکه لاندې وګرځي چې په هر کال باندې تجارت خطر روان دی او سخت کار خو هغه 200 میلیون ډالر تر وګرځېدو تیر لاسو کلو کې دا چرته 1 ارب ډالر نه لاندې نه راغوت شوی او اوس هغه 200 میلیون ډالر تر وګرځېدل زاید شنواری صاحب هم دغه خبره دغه پښتنه مونږ کول او زه بغواړم چې لږ په پاکستانی روپو کې دا خبره تاسو ووایې نو لږ نور هم واضح شي چې د 2008 نه د 2018 پورې تاسو وی چې د سیاسي جماعتونو یا حکومتونو بیانونه صرف بیانونو حد پورې وي د کال 2008 نه 2014 پورې زمونږ د پاکستان د افغانستان سره چې کوم تجارتي اړیکې وي نو هغه پاکستانی روپو کې سومرو د کال 2014 نه د کال 2018 پورې سومرو او د کال 2013 نه اوسه پورې دا سومره دي ګوره دا څه دي چې افغانستان سره زموږ په تجارت کې ډېر لاندې باندې ډېر وخت نه روانو جی خو دې کې 1990 نه تاسو اندازه والے نو په ترانزټ ټریډ کې ته مشکلات را پیدا شو
او پاره کې منفي لیست کې چې دی د افغانستان د زیات چیزونه لګ لګا چولې در شروع شو بیا یو ټایم دا سره لو چې صرف دوه درې آیټم په ترانزټریټ کې په ترانزټ کې راغښتلو اجازه ته باقي ټول سیزونه پاکستان په منفي لیست کې واچول هغه وخت نه د افغانستان خلکو د پاکستان سره ګډې شکوې او د ناراضګۍ او د خفګان چې دی د هغې ټایم نه شروع شو بیا په 2009 کې او په 2000 کې پاکستان د ځمکې د لارې افغانستان ته تجارت چې دی ایکسپورټ په دې باندې بالکل پابندي ولګوله او هغه ډېر عجیبه کار و چې افغانستان سره زموږ سمندر شته نه دی او په هوایي جهاز موږ سره جهاز فلایټ یې ونه هغوی چې د ځمکې د لارې تجارت به نه کوي نو هغه بیا په 2001 کې چې دی هغه خو بیا کولاو شو دوباره هغې نه پس بیا تجارت په زیاتېدو شو نو په 2001 کې چې دی زموږ تجارت چې و هغه تقریبا چې په هغه ټایم کې اوس دا د ډالرو سره تړلې خبرې دي او موږ ته دا تجارت په ډالرو کې زیات یاد دی په هغه ټایم کې دا یو ارب ډالر کاروبار و یا تاسو دا ګڼلی شئ چې هغه شپږ څلوېښت اربه کلدارې په هغه ټایم کې چې کوم ډالر ریټ و نو په هغه اندازې سره دا روان و بیا دا 2010 کې دې تجارت کې نوی کار دا وشو چې افغانستان سره زموږ نوی ترانزټ ټریډ معاهده وشوه او هغې کې امریکا په منځ کې ضمانت کې وه او هغې هیلری کلنټن پاکستان ته راغلې وه دا لږه په تادۍ کې وشوه او دا لږه په منډه وشوه دې کې نه که مشوره وشوه صحیح طریقې سره او نه په دې باندې صحیح کار وشو نو د هغې نتیجه کې دا 2010 چې کومه ترانزټ ټریډ معاهده وه هغه ډېره خرابه معاهده وشوه هغې زموږ تجارت ته نقصان شروع کېدل په هغه ټایم کې شروع کړو چې کله تجارت بالکل په بره روان او په پیله ځل باندې 2012 کې زموږ تجارت 2.2 اربه او 1 کروڑ ډالر ته رسېدلی و او دا ټولو نه زیات تجارت خو هغې نه پس چې کله د دې معاهدې باندې عمل درآمد شروع شو او بیا د افغانستان خلک او تاجران په دې کې مشکل کې راغله هغې ته مشکل جوړ شو مالونه یې په کراچۍ کې ګیر شو ډیمرجونه پرې ولګېده پریشانې زیاتې شوې نو د افغانستان څه تاجران دي چې کوریان مال راغواړي چاینا نه په ټرانزټ کې راغواړي خو پاکستان نه ډایرکټ مال غواړي نو هغوی د پاکستان په دې خفګان کې د پاکستان نه مالونه وړل او اوچتول راغوښتل چې دوی بند کړه لږ لږ یې بندېدل شروع کړه او په دې په وجه باندې دا تجارت چې دی بیا هغه لاندې راوغورځېده بیا 2015 او 2014 نه تر 2018 پورې دا یو نیم ارب او یو ارب او څلوېښت کروڑ ډالر چې دی تقریبا دومره روان و خو سخت کال چې دی دا بالکل یو ارب ډالرو نه هم لاندې او 1 کروڑ ډالرو ته راغورځېدلی دی.